السلام علیکم نن چې کوم دا لیکچر دی د سټه چې کوم لیکچر دی شاتنی چې کوم لیکچر و د یخ سره تعلق لري یخ سره تړون لري پاکې اکویلیبرم ما ایکسپلین کړی و انتهایی ډیټیل سره مې ایکسپلین کړی دی او پاکې د ټول غا کې اکویلیبرم ډیفینیشن مې کړی دی او اوس چې کوم دا لیکچر دی دا لیکچر کې به موږ اوس ټایپس اف اکویلیبرم ګورو صحیح ده ټایپس اف اکویلیبرم اچھا نو ټایپس اف اکویلیبرم کې به اولی چې کوم قسمونه د اکویلیبرم او توازن چې کوم قسمونه دي صحیح ده نو پاک اولی قسم دی سټیټیک اکویلیبرم اس دا یوازې د STATIC اکویلیبرم سټیټیک ساکن ته وایي که نه یو شی چې په ځای ولاړ وي اته سټیټیک وایي یو شی چې په ځای ولاړ وي نو د یو شي حالت ته یو څیز حالت ته سټیټیک وایي سټیټیک حالت کې دی فار ایگزامپل دا پین پروت دی صحیح ده دا مومنټ نه کوي دا کې حرکت نشته دا بالکل ساکن دی نو دا ته وایي سټیټیک اکویلیبرم ساکن توازن صحیح ده مثبت ثابت توازن هم ورته وایي سټیټیک ته ساکن هم وایي او ثابت هم ورته وایي او چې په یو ځای باندې ولاړ وي یو ځای باندې وي حرکت چې شی نه وي پکې اکسلریشن او ویلاسټي هر څه زیرو وي صحیح ده نو زه اوس به تاسو ته د بوک ډیفینیشن وکم بوک ډیفینیشن دا دی چې وین static equilibrium definition صحیح ده ساکن چې کوم ده when a body is at rest under the action of several forces acting together the body is said to be in static equilibrium دې دا مطلب شه چې یو باډی په یو جسم باندې چې یو نه زیات قوتونه صحیح ده عمل پې کوي یو نه زیات قوتونه په یو ټایم په لګېدلي وي نو هغه باډی په ځای ولاړوي بېشک قوتونه ډېر په لګېدلي وي خو هغه باډی په ځای ولاړوي نو هغه ته وایي نو هغه باډی حالت ته وایي سټیټیک اکویلیبرم نو هغه باډی په کوم حالت کې ده چې کله ډېر فورسونه پې لګېدلي وي او هغه باډی حرکت نه کوي نو هغه باډی په سټیټیک اکویلیبرم کې ده لکه څنګه صحیح ده بوک کې تاسو ته اگزامپل ورکړی دی فار ایگزامپل دا یو میز دی صحیح ده دا یو میز دی صحیح ده دا د میز خپې دي صحیح ده مونږ پښې ورته وایو نو دا میز باندې یو کتاب پروت دی که نه صحیح ده زه به بوک ډایګرام هم درته شو کړم دا میز باندې کتاب پروت دی که نه صحیح ده نو کتاب باندې چې کوم دی د ځمکې چې کوم ګریویټي ده که نه د لاندې زور پې کوي صحیح ده لاندې ځمکه ده فار ایگزامپل دا ځمکه ده دا میز په ځمکه پروت دی که نه نو کتاب باندې لاندې ځمکه زور کوي صحیح ده اوکې او ټیبل پوس زور به کوي صحیح ده ټیبل تم کړی دی صحیح ده لکه دا څنګه ده زه به تاسو ته واضح ډایګرام راکړم دا د ټیبل سطح شوله که نه صحیح ده دا خپې او پښې شوې صحیح ده دا ټیبل باندې بوک پروت دی صحیح ده یو کتاب پې پروت دی که نه نو د مونږ تاسو ته پته شه چې ځمکې یو کشش شکل ده یو ګریویټي ورته وایي چې هر شی ځان ته ځمکه کې یو داسې قوت دی چې هر شی ځمکه ځان ته رانیسي که نه نو دا بوک باندې هم ځمکه ګریویټي لګوي صحیح ده فورس یې په لګولی دی قوت یې په لګولی دی لاندې صحیح ده چې هغه ته وایي ویټ وزن صحیح ده ځمکه چې یو جسم یو کتاب یا په یو میز یو په څه شي دا پین باندې هم چې کم زور لګولی دی نو هغه ته وایي ویټ وزن خو
نو دا ویټ چې په لګېدلی د خو دا کتاب خو په میز باندې پروت دی لکه تاسو به لیدلی وي اوس د زما بوک چې کوم دی د زما چې کوم نوټسونه دي صحیح ده دا هم په یو میز باندې پراته دي نوټسونه چې اوس ما پرې ښودلی دي نه ښځي مومنټ نه پکې راځي ولې نه پکې راځي ځکه چې دا ټیبل نه دی دا هم په بوک باندې فورس لګوي چې هغه دا ویټ ته برابر دی صحیح ده هغه ته وایي نارمل فورس صحیح ده صحیح ده دا ټیبل باندې چې بوک کم فورس لګوي صحیح ده سوري دا بوک باندې چې کم فورس مکه لګوي نو هغه ویټ دی او ټیبل چې په بوک باندې کم فورس لګوي پورته طرف ته هغه ته وایي نارمل فورس او دا نارمل فورس او دا نارمل فورس او دا ویټ دا برابر دي صحیح ده دې وجه نه کتاب په ځای باندې پروت دی صحیح ده تاسو په پوه شولئ لکه یو شی چې وي دا پین صحیح ده دا په هوا کې ما نیولې دی که نه نو دا پین باندې لاندې ځمکه زور لګوي صحیح ده ویټ یې ده د پین ویټ شته ځمکه زور پې لګوي خو پین پوس په هوا کې ساکن ولاړ دی صحیح ده لکه پین اوس پوس په هوا کې ساکن ولاړ دی پین لاندې نه ځي ولې نه ځي ځکه چې څومره ځمکه زور پې لګوي دومره زور ما هم پې لګولی دی دې وجې نه پین په ځای ولاړ دی که پین لکه ویټ نه زیات نارمل فورس ما په ولګو صحیح ده زیات فورس نه پین به پورته ځي صحیح ده فار ایگزامپل پین ما دلته نیولی و ویټ لاندې ویټ او پاس چې کوم نارمل فورس ما په لګولی دی نو دا برابر دي که نه نو دې وجه نه د پین په ساکن ولاړ دی نو دا پین په سټیټیک ایکویلیبرم کې دی صحیح ده که ما فورس زیات کو پې صحیح ده نو دا پین به پورته راځي نو دا پین په حرکت کې شو په ریسټ باندې نه و ساکن نه و ساکن به نه شي که نه دا پین به روان شي پورته به راځي نو دې وجې نه زما نارمل فورس په ویټ نه زیات شو نو دې وجې نه دا پین اوس په سټیټیک ایکویلیبرم کې نه دی زه بیا درته ریپیټ کوم چې کله هم فار ایگزامپل دا ټیبل دی که نه ټیبل نو په دا باندې پین پروت دی صحیح ده نو په پین باندې لاندې ځمکه فورس لګوي صحیح ده ویټ پې لګوي صحیح ده نو هغه فورس چې کوم ویټ دی یخ په مقابل کې یخ په مقابله کې ما نارمل فورس په پین باندې لګولی دی نو دې وجې نه پین پاس په یو ځای ولاړ دی لاندې ویټ او زما نارمل فورس چې کوم په لګولی دی په پین باندې دا برابر دي نو دې وجې نه دا پین په ریسټ کې دی په ساکن حالت کې دی حرکت موشن نه پکې راځي صحیح ده نو دې وجې نه دا پین په سټیټیک ایکویلیبرم کې دی که دا نارمل فورس ما زیات کړو دا پین به پورته ځي صحیح ده دا پین به پورته ځي فار ایگزامپل پین نارمل فورس ما زیات کړه نو دا پین به پورته ځي نو دې وجې نه دا پین به اوس په سټیټیک ایکویلیبرم کې نه وي صحیح ده لکه دغه بوک نه دی صحیح ده نو دا بوک باندې لاندې ویټ لګېدلی دی صحیح ده ډبلیو صحیح ده پس نارمل فورس په لګېدلی دی دا یو صحیح ده نو ویټ او ډبلیو سره ایکول دي صحیح ده نو دې وجه نه دا بوک په ځای په ریسټ کې ده ساکن ده صحیح ده نو دې وجه نه دا بوک په سټیټیک ایکویلیبرم کې ده ایکویلیبرم سوري دا سپیلینګ نه غلط شو که اوس دا ټیبل وی که نه صحیح ده په دا باندې بوک پروت وی صحیح ده نو لاندې ویټ چې په لګېدلی وی صحیح ده ډبلیو صحیح ده او دا پاس نارمل فورس په لګېدلی دی که نه نارمل فورس که دا ویټ نه دی دا بوک وال صحیح ده دا زیات وای په نارمل فورس دا ټیبل چې کوم نارمل فورس بوک ته ورکوي پانه ویټ زیات وای نو دا ټیبل به مات شوی وي دا بوک به لاندې راتلی دغه مثال زه دا کوم چې یو غټه تیږه نه ده صحیح ده غټه تیږه آپ داسې کمزوري تختې وال بیگ باندې چې کله ټیبل باندې نه ده په میز باندې یو غټه تیږه نه ده یو کمزوري تختې وال ټیبل باندې هغه تیږه کښېږدي هغه تیږه په پاسه په پرته کې صحیح ده پاسه پې کښېږدي صحیح ده نو دا تیږې چې کوم ویټ وي هغه به ډېر زیات وي که نه چې کوم دا ټیبل کمزوري سرفیس نه ده دا به نارمل ویټ به یې ډېر نارمل فورس به یې ډېر زیات کم وي ځکه چې د تیږې چې کوم ټیبل سرفیس ته دا ډېره کمزوري ده کمزوري تختې وال ده او تیږه ډېره غټه ده نو دې وجې نه دا ویټ به زیات وي نو دا تخته به ماته شي نو دا تیږه نه ده دا به لاندې راشي صحیح ده ځمکه ته به راشي نو دې وجې نه دا تیږه چې کم ځای کم ټایم لاندې روانه شي نو دې وجې نه دا تیږې سټیټیک ایکویلیبرم کې نه ده صحیح ده
سټیټیک ایکویلیبرم کې بنوي. صحیح ده چې کله د ټیبل تخته مضبوطه وي نو د تیګه به ځای ولاړوي نو په الته د نارمل ویټ او نارمل فورس به برابر شي سره نو د وجنه تیګه به اوس په سټیټیک ایکویلیبرم کې وي. صحیح ده. اچھا نو دا د ایکویلیبرم چې کوم لیکچر و پکې اولی لیکچر کې ما ایکویلیبرم ډیفاین کړی و او د نور چې کوم راځي په د لیکچر کې ما سټیټیک ایکویلیبرم ډیفاین کو. صحیح ده. په پنبات باز د ایکویلیبرم چې کوم د نور ټایپس هغه بازم ټول تاسو ته ډیفاین کوم او ان شاء الله دا لیکچرز به جاری ساتي او تاسو چې څه سجیشن وي او څه ابجیکشن وي ما ته ضرور کمنټ کې وایي. فلحال خو څوک نشته دومره چې ما ته تر اوسه پر چا کمنټ نه دی کړي خو خیر ان شاء الله وخت نه امید مې دی چې د شی به تاسو ته راسي. خو چې کله هم کسې ګوري انسان د انسان غلطیږي نو زمانه څه شی پکې پاتې شوی وي یا داسې څه غلطي مې کړې تاسو ویلی شئ یا تاسو څه کوېشن وي نو تاسو ما ته ضرور ویلی شئ. او دا سټیټیک ایکویلیبرم ډیفینیشن چې کوم لیکچر دی دا به ختم کو ان شاء الله فیوچر کې به بیا ملاویږو.